ولی جدو وادن بعد اگیتے بیا ډیر مسلې جوړیږي نو د ټول ورز د هفته دا دویشتم تاریخ ته د جون میاشتا او د دین علاوه چې دنو سخت ګرمي هم د خو دغه پیغام خصوصا ورکول غواړم چې واده د هر چا ارمان دی او د واده نه بعد بیا بچی هم چې دنو د ډیرو خلکو ارمان ویږي او چې کله بیا اولاد نه کیږي نو موږ زیات تر د ټول نه پیل نه چې کوم الزام دی نو هغه موږ په ځانانه باندې لګو پیغام زما دغه چا دپاره دی چې څوک دا وایي چې زه د بچو خواهش لرم نو هغې ته پکار دا ده چې د واده نه بعد یو میاشت که چېرته پرېګنسي ونه شوله حمل پیدا نه شولو او هغوی غواړي چې زموږ د بچی وشي دویمه میاشت ته دې هم انتظار وکړي خو که چېرته په دویمه میاشت باندې هم چې دنو حمل نه پیدا کیږي نو د زنانه په ځای باندې د ټول نه پیلنی چې دنو نارینه ډاکټر له بوتلل پکار دی او د ټول نه ضروري نارینه ته چې دنو د ټول نه پیله ټیسټ کول پکار دی چې اول فرسټ چې دنو موږ ته د نارینه معلومات وشي یا نارینه کې خو څه مسله نشته دی دلته زیات تر چې دنو مطلب زموږ د نارینه نو دومره غلطیانې شوې وي د الکانو دومره غلطیانې شوې وي چې د هغه ځوانۍ د غلطیانو په وجه باندې هغې ځان ته ډېر غټ نقصان رسولی وي او چې کله بیا واده وکړي او د هغې نه بعد د هغې مطلب د اولاد امید نه پیدا کیږي نو موږ زنانه په ډاکټرانو باندې ګرځو او نارینه ته هیڅ قسمه ټیسټ نه کوو نارینه خپل ځان ته لکه ما له یو پیشنټ را لګویل زه خو ډاکټر صاحب بالکل ټیک ټاک یم بالکل ببرشیر یم او دا د وغه د خبرې کولې شپږ کال زنانه په ډاکټرانو باندې ګرځولې او تاسو په الله تعالی یقین وکړئ یو مسله په هغه زنانه کې نه وه ما ته دا وویل ملګر تاسو د نارینه ټیسټ نه راوړئ او هر ډاکټر ته دا ویل چې نارینه ټیسټ راوړه هغه نارینه بچ دینو زنانه ته خبرې مبرې وکړلې بدې ردې بې ورته وویل چې زه ټیک ټاک یم ما ته وګوره او دا وګوره وغه وګوره تاسو په الله یقین وکړئ چې دا هغه زنانه د زیاتو دوایانو خوړلو په وجه باندې وجود پړسېدلی وو د هغه زنانه په مخ باندې ورسره ویښته راغلي وو د هغې هغه ټول سیستم چې دنو ګډوډ کړی وو چونکې د هغې نه وړاندې د هغې سیستم بالکل ټیک ټاک وو خو ما چې کله هغه نارینه ته د ټیسټ خبره وکړه نو هغه ویل زه بالکل ټیک ټاک یم او دا وغه ما ته ورور ستاسو علاج موږ داسې نه شو کولی خو چونکې موږ هغې په ډېر یو مینه باندې موږ له راغلي وو نو ما هغه ته دوباره د ویل ما ورور که ټیسټ دې وکړلو نو ډېره بهتره به وي بیا چې کله ما د هغه نه معلومات وکړو نو هغه ویل چېر ما د کور والا نه چې دنو پرهیز نه دی کړی پنځه شپږ ورځې پرهیز موږ له فی الحال نه دی کړی نو هغه ته بیا ما دا وویلې چې فی الحال به پرهیز وکړي د هغې نه بعد به شپږ ورځې چې د پرهیز وکړو بیا به ته د سپرم یا د سیمن ټیسټ به وکړي او د هغې نه بعد به هغه ټیسټ مال راوړي تاسو په الله یقین وکړئ چې شپږ کال زنانه له علاج کړی وو هغه چې مال پرون هغه ټیسټ راوړو هغه ټیسټ کې هغه ایزوسپرم یې کوو لکه مطلب صفر جراثیمی وځي چې د صفر جراثیمو دپاره زموږ زیات تر ایلوپیتک ډېر قابل ډاکټران دا وایي د دې علاج نشته دی الحمدلله موږ د ایزوسپرمک بیمارانو ٹریٹمنٹ کو دشپگ میں اشتنوال نہ ہمیشہ پورے ٹیم اخلی اگر کہ ہر قسم بیماری پک راغلی وی لکہ مختلف کیسز پوجا مان جے نو خراب شو وی الحمدللہ مگ سره ٹریٹمنٹ کیگی مقصد زمال دغه ویڈیو دا دے کم نہ علاج کوی او کنا کوی مگ دتا دان وایو جی مگ دتا دا وایو چ دا وادن بعد زنان نہ وڑان دی نارینا تپکار د چخپل ٹیسٹ کی معلومات کی د دین وڑان دی چ دا زنان وجود نورم خراب شی دا زنان پ دغه دوایانو باندې چونکه زیات تر دوایانو کو ټوله چونه استعمالیږي نو هغه دوایانو سره هغه نورم ډیر زیات خراب شي نو خو خبره ده چې تاسو د زنانه نه وړاندې د نارینه ټیسټ وکړلې شي او چې څومره ځوانان زما آواز اوري الکان زما آواز اوري نو مهرباني دي وکړي د غلطو ځینو نه د غلطو ناستو پاستو نه هغه د خپل ځان وساتي ولې چې د واده نه بعد هغې ته بیا ډېرې مسلې جوړیږي نو د ټول نه ضروري د نارینه دپاره ټیسټ دی چې کله واده وکړي او دا دوه میاشتو پورې د هغې پرېګنسي